زمارونو د رسول الله صلی الله علیه وسلم د خدای په نزد لوی عظمت دی او ډېر لوی مقام دی او په ټول مخلوق کې بالخصوص په انسانانو کې په الله ډېر ګران دی او په الله ډېر زیات عزتمند دی تر دې حده پورې چې نبی علیہ السلام مبارک یو حدیث ته فرمایي انا سید ولد آدم ولا فخر وی د ټول بنی آدم زه سردار یم خو دا خبره زه د کبر نه کوم او نه په دې زه فخر کوم خو یو حقیقت ښکاره کوم سردار څوک وي سردار ته خلق راجي کېږي چې چاته مشکل پیښ شي او هغه د هغه سردار په وس کې وي نو خلق ورشي دا مشکل لا حل کړه او که هغه مشکل د هغه سردار په وس کې نه نو هغه وله سپارښ وکړي نو رسول الله مبارکم فرمایي چې زه د ټول بني آدم د آدم علیه السلام د اولاد سردار یم او وجه یې درته وایم چې ولې وجه دا ده چې د قیامت پر ورځ دا خلق به ډېر تنګ شي پښتانه وایي نور به نیزوار شي او حدیث کې راځي چې دا نور به د انسان دی وجود ته داسې نږدې شي چې حدیث کې د میل لفظ دی نو دا حدیث راویان وایي چې میل دوه معنی لري یو خو د کچ دا میل دی دا د سړکونو له لارو نو چې دونه به نږدې شي د پیغمبر علیه السلام مقصد دا دی یو میل نږدې شي او په عربی کې میل د سترګو سلی ته م وایي چې سترګو کې بنده پې رانجه اچوي نو اوس که د رسول الله مبارک میل لفظ ویلی دی نو چې کوم میل تی مراد دی د سړکونو دا میل او که د سترګو سلی نو د سترګو د سلی برابر چې نور رانږدې شي او د سر د پاسه شو او که د سړکونو دا میل دی دومره م رانږدې شي د نور دومره لوی تاو دی څومره اوچت دی او موږ دلته په ګرمۍ کې خلک تنګي او دا نږدې شي نو څه چل به نو حضور پاک فرمایي خلق به په خولو کې ډوب شي څوک به د کونډو پورې وي څوک د نامه پورې او د چا خوله به د دغ د غوږونو او د خولې پورې رسېدلي د اخرت خوله د دنیا په شان نه ده د دنیا خوله خو د اوبو خاصیت لري اوبه خپله سطح اواره ساتي او د آخرت خوله چې د چا نه بیږي همده پورې به ولاړی نو که څوک ډېر ګناهګار دی نو تر خولې پورې غوږونو پورې به یې دا خوله ورپورې قایمه وي ولاړه به لکه سړی چې د خولې په یو ډیګی کې او په یو حوس کې دننه ولاړې او چې په دغه خوله نور لګي د دومره نږدې نه او خوټ کېږي د ده به سایل خولو کې ډوب دی خلق په تکلیف کې پراته دی صرف بعضې خلق چې د الله خوښ دي هغوی به د الله د عرش د سوري لاندې په هغوی به یخې هواګانې هغوی له به تکلیف نه نو دا ټول خلق به راغونډ شي چې کم مشران دي په دنیا کې هوښیاران او دی به وایي یاره راځئ چې یو جرګه بوځو او آدم علیه السلام ته او هغه ته وایو چې ته مهرباني وکړه د الله په دربار کې سفارش وکړه چې د بچو سره د حساب کتاب شروع شي یا دوزخ یا جنت خو چې دې غم نه خلاص شو نو چې آدم علیه السلام دوی را پیدا کی بخاری شریف کې حدیث دی مسلم شریف کې حدیث دی نو هغه به ورته انکار وکړي دا کار نشم کولی لستو هناک ولې زه الله منع کړم چې د اونې په جنت کې یو بوټی دی چې دی له به ګوتې نه وړي او ما ګوتې وړي دي نفسي نفسي ما غم د ځان دی زه دا کار نشم کولی ما ته غوسه نشي الله نفسي نفسي او بیا څه وایي ابو ته نوح علیه السلام له لاړ شي ما نه پس لومبی رسول دی
دا خلق بگردی حضرت نوح علیہ السلام برا پیدا کی دا پیغمبران ځان له مقامات لري هغه ته به چې دا دنیا دویم ځل خدای تان آباده کړی او ته مهرباني وکړه دا الله په دربار کې سفارش وکړه چې د حساب کتاب شروع شي کیږي بسر یا جنت یا دوزخ خو چې دې غم نه خو خلاص شو خولو کې ډوب پراته یو خولې دومره ګرمې دي چې خوټ کیږي اب وې زم دا کار نشم دو کار می دنیا کې کړی یو خو چې کله کشته ته و ختم او مسلمانانو سره کشته ته و ختل نو زما زیو نو ما غزوی له आवाज ورکړ چې بچي الله شابه راځه د کشته ته نو زوی مې وینا بابا دا سره نظم په کشته کې اے بچی ګورې راشه مکه و د اوبو ته ګوره د ځمکې نه راخوټ کېږي او د اسمان نه راورېږي وایي چې جودي غر ته به وخېږي او تا سره نظم په دې خبرو کې و چې حال بینهم الموج فکان من المغرقین یو چپه پرې راله زوی غر نوح علیہ السلام دغلته الله ته درخواست وکړه یا الله تا خو ماته وایي چې ستا اهل او ستا عیال به بچ کومه او ان ابني من اهلي زوی می اهل نه دی زوی می د کور خاون نه دی ولې دی الله غرق کا الله غصه شو پام کا وګوره نوح علیہ السلام ته الله غصه شو لا تسألني ما ليس لك به علم چې په کوم څه نه پوهېږي چې تاسو نه پام کو دا ستا اهل نه دی ستا اهل کې هغه خلق داخل دي چې هغه نیکان دي مسلمانان دي خو کافر دي کافر له سوال کې بس هغه غصه شو الله نو نوح علیہ السلام وی که هغه خبر را ته الله یاد کی چې تا خو یو وخت دا چل کړ بیا بس کوم او دویمه دا چې ما قوم نافرمانی وکړو ما د الله نه سوال وکړو رب لا تذر على الارض من الكافرين ديارا خدای چې کافر ټول هلاک یو پرې نه دی نو کوی چلته دی خیره کول او دلته کې سپارښت وکړي نشم لست هناكم دای مرتبه کې نیم کې دا سپارښت وکړه خلق منسوق و آدم علیہ السلام انکار وکړه انکار یې ابراهیم علیہ السلام لا ورشه زما په نوسو کې دی یې القدر پیغمبر خلق براشي ابراهیم علیہ السلام او ابراهیم علیہ السلام تبا درخواست وکي چې اے ابراهیم اے خلیل الله تعالی خدای لوړه مرتبه درکړې ده نو ته مهرباني وکړه الله نه سوال وکړه چې دې حساب کتاب شروع هغه وی زه چاته کولی شم ما یو درې خبرې داسې کړې دي چې شکل یې د خبرو ټیک نو حقیقت کې ټیک وي شکل برابر نو ما ویلو چې زه ناجوړی یم قوم راته وی موږ سره اختر میلې له لاړ شه ما ورته وی زه بیمار یم او ناجوړه نو ما نو دا ظاهر ټیک نو حقیقت ټیکو ولې بیماری د ظاهر وجود می او بیماری د مازغومی ټینشن او پریشانی کې وته وای نو د ابراهیم علیه السلام بیماری وا هغه چې وې د ناجوړم نو هغه بل بیماری غشتا چې زه ټینشن کې لوی پریشانه کې پروتم چې قوم می د بوتانو عبادت کوي دا لوی ټینشن قوم دا ګمانو کې چې دی وی غني د ظاهري ناجوړم او ظاهري نو ما نو دغه ټکی د ما داسې دی چې شکل یې ټیک نه دی شکل ټیک خبر دروغ نه ده شکل یې داسې ښکاري لکه د دروغ نور پیغمبر خدای دروغ نفس محفوظ ساتي رسول الله مبارک ثلاث کذبات ویلي دي نو شکل د خبرې ټیک نه دی ځکه چې څوک وي ناجوړ نو ظاهري معنی دغه مراد کېږي چې وجود ناجوړه دی او وجود مې ټیک او زما مقصد څه چې زما ټینشن دی دماغي پریشاني دویم چې کله ابراهیم علیه السلام ټول بوتان ولا مات کړل او تبرګي راواغشت او د غټ بوت په وګه کې ورواچو نو چې قوم څنګه راغی اوهو دا چا کړی دا بوتان دا خدایان چا وال یره دلته یو لکت ابراهیم نوم دی او زمونږ دا بوتان به په بدو یادول دا کړی دی ورشه راواله چې ابراهیم علیه السلام را انت دا زمونږ د خدایانو سره دلو وتا کړی ټول ډکرې کړی دی هغه وته عجیبه خبره کوي قمقلو چې ټوپک چا سرینو وجل هغه کوي دې زمانہ کې نو تبرګي چې د چا په وګه پروت دی دا مشر والدی ګور تبرګي دا په وګه وې دا بل فعله كبيرهم هذا دا بلا نه ګوره مشر بس غصه شو وطن د خپل خدایانو د کشرانو توبه شروع یې کړو ټس ټوسو ټوله بیغه مکړه
نو ګوره په حقیقت کې خو مشر وال نه دي کړي، خو د ابراهیم علیه السلام مقصد سو، مقصد یې دا چې دوی باندې الزام راشي او دا چپ شي پړه شي، یو بل ته هغوی وکتل چې او مشر خو وال نشي کولی نه لاس خوځولی شي نه خپا، هی بې خموزه نو چې یو شی خپه لاس نشي خوځولی تبرګې نشي چلولی زوی به څه درکړي، بیماری نه ورې څنګه بچ کړي، خیر به څه درکړي، شر نه ورې څه بچ کړي، بیا ولې ورته سجدې او رام رام کوې. نو دې وجې نه دا خبره وکړه چې د مشر وال کړي چې دا قوم ملامته کړي، خو شکل خو بیا هم ټیک نه وکړه، د مشر وال کړي مال خو نشي کولی. او درېیمه خبره سوه چې په لاره ته بیبي ساره ورسره د بیبي نو کافر بادشاه کارندګان رالل، نو هغوی به قانون دا و چې چا سره به ښځه وه نو ابه یې ته اغېشته او خاوند به یې وله وجه، او چې چا سره به خور وه نو خور به یې ته اغېشته خاوند به یې نه وجه. نو ابراهیم علیه السلام بیبي سارې ته وایي چې ګورې تپوس به درنه کوي چې دا سړی د څه دی. نو ګورې ما ورته اسلامي رونه خویندې یو، ټیک ده چې ښځه مې خو اسلامي رونه خویندې، مسلمان د مسلمان روري، مسلمانه د مسلمان خوري، اسلام کې په نسب کې نه. نو نسب کې خو مې ته ښه دی خو په اسلام کې مې خورې، نو ما دروغجن نه کې ګورې ما وې دا مې خور ده. نو ګوره خبره ټیک وه، ځکه د هغه مقصد د خوروالی نه دیني خوروالي وه، لیکن بیا هم ظاهر شکل یې ټیک نو، ځکه خور نسبي ته وه، نسبي خو یې نه وه. نو ابراهیم علیه السلام دا درې خبرې مې کړي دي، مقصد مې ټیکو خو ظاهر کې شکل برابر نو خدای غصه نشي. موږ څوک یاره تاسو موسی علیه السلام له ورشئ، دا خلک به راشي موسی علیه السلام ته، ای موسی خدای دپاره دې الله ته سپارش وکړه چې د الله د حساب کتاب شروع، برباد شو غرق شو. زه سپارش وکړم، زم په دا مقام نیم چې سپارش وکړم، ولې نشي کولی؟ ما دوو کسو له جوړه کړه، یو تیزې کو سوک مې ورکړه هغه خپې وغځولې مړ شو. هسې نه خدای وایي چې سړی دی وجل. نو موږ څوک عیسی علیه السلام له لاړ شي، عیسی علیه السلام پسې به دا خلک ګرځي راغونډ به شي، عیسی مهرباني وکړه ته خو د الله جلیل القدر پیغمبر او د الله د کلمې په یو کن پیدا شوی بغیر د پلار نه، نو ستا خبره منلی کېږي، سپارش وکړه الله ته چې حساب کتاب شروع شي. هغه وایي زه کولی شم؟ ما نه که دا تپوس وکړي زما خو بني اسرائیلو عبادت کړی دی، عیسایانو هم عبادت کړی دی، او که راته وایي چې تا ورته ویلي دي نو ټیک ده چې ما نه دي ویلي، خو د خدای د دغې خبرې زور بسي، د خدای غصې لاندې به راشم. موږ څوک وو؟ یاره نور خلک پرېږدی او تاسو نبي آخر الزمان ته لاړ شئ. نبی کریم صلی الله علیه وسلم رسول الله مبارک فرمایي دا خلک به ټول ماله راشي، ما ته به وایي چې پتا خدای د پیغمبر خاتمه کړې ده، ستا نه پس بل پیغمبر نه دی راغلی، او تعالی خدای ډېر لویه مرتبه درکړې ده. مهرباني وکړه دې سپارش وکړه چې حساب کتاب شروع شي. رسول الله مبارک فرمایي چې زه به یم چې انا لذلک دا کار زه کولی شي، زه به وکړم. نو حضور پاک فرمایي یو مقام دی مقام محمود ورته وایي، د الله د عرش لاندې زه به هلته لاړ شم، نو الله ته به یو سجده ولګوم، الله په سجده خوشحالېږي. نو هلته خو یو ورځ د شپه پکې نشته، خو د دنیا د یوې هفتې برابر اوږده سجده به وکړم، د دنیا د یوې هفتې برابر په سجده به پروت یم. نو دې کې به جبریل راشي نو ماته وي سل سوال کوه توعطه میلاویږي، څه چې به یې وایه اشفع تو شفع، سفارش کوه سفارش دې قبلیږي. شابه نو وایي زه به داسې حمدونه د الله ویم چې دې وخت کې د ما په لږ کې نه راځي، هغه وخت به د ما په لږ کې راځي، داسې حمدونه به ویم. نو زه به یم چې یا الله دې مخصوص سره حساب کتاب شروع کړي، الله حساب کتاب شروع. نو ګوره ټول پیغمبران او ټول مخلوق چاته راجع شو؟ رسول الله مبارک، انا سید ولد آدم، موږ له سفارش. او نبی علیہ السلام فرمائی الانبیاء آدم فمن سواه تحت لواء یوم القیامہ، ټول پیغمبران آدم علیہ السلام نواله تر عیسی علیہ السلام پورې دا به ټول د قیامت پر ورځ زما د جنډې لاندې ولاړ. الله چې بل څوک خبرې نشي کولی، انا خطیبهم، چې نور خلق خبرې نشي کولی، انا خطیبهم، د الله سره به خبرې زه کوم، بل څوک نشي کولی، زه به خبرې کوم، د پیغمبرانو خطیب به زم، مشر به زم، خبرې به زه کوم،
دا لویه مرتبه د نبی علیہ السلام لویه مرتبه. نو چې کله بیا د الله تجلی کېږي او حساب کتاب شروع کېږي نو شپېلې به ووالي شي. درېمه یو شپېلې خو دې دپاره ده چې قیامت به راشي، بله دې دپاره ده چې خلک به واپس جمع شي. نو چې دا الله خبره ومني چې او حساب کتاب شروع کو نو د الله د عرش د خپل شان لایقه مطابق به تجلی وشي نو شپېلې به ووالي شي. دې شپېلې سره ونفخ فی الصور فصعق چې څومره سي ټول به بېهوشه پرېږدي. نو دوباره به بیا شپېلې ووالي شي نو خلک به په هوش کې راشي. رسول الله مبارک په یو خبره ده چې زه خلک هوش کې راشي او موسی علیه السلام ته وګورم د الله د عرش خوا به یې نیولي. نه پوهېږم حضور پاک فرمایي چې دیم بېهوشه او زموږ نه مخکې هوش کې راغلی دی او که نه په کوه طور کې دی بېهوشه شوی نو د هغې په بدل کې دلته الله را بېهوشۍ نه ساتلی دی. حساب کتاب به نه شروع کېږي خو چې شروع شي نو په څومره ساعت کې به ختم شي؟ په نیمه ورځ کې. ورځ تقریبا 12 ګنټې نو نیمه 6 ګنټې جوړېږي. هر سړی به وایي چې ما سره حساب کتاب شروع دی. 6 ګنټو کې دننه به قصه خلاصه شي چې د چا په قسمت جنت ته به ځي، چې څوک بدعمله دی دوزخ ته به ځي. دا لوی شان د نبي علیه السلام، لوی شان. او بیا جنت ته چې ځي نو د ټولو نه مخکې به نبي کریم صلی الله علیه وسلم او پولیس ورات سره به ولاړي نبی علیہ السلام مبارک. او په پولیس ورات چې پیغمبران ځي نو څه به وایي؟ پیغمبران چې وایي سب رب سلم رب سلم، ای خدایا مونږ بچ کا، الله سلامتیا مو نصیبه کا. پیغمبران به دا وایي. دا د رسول الله مبارک غټ شان، عظیم شخصیت، سید الانبیاء والرسل او خاتم النبیین، د ټولو پیغمبرانو رسولانو مشر سردار او د ټولو پیغمبرانو اخیری خاتمه په نبی کریم صلی الله علیه وسلم وشوه. نو چې شخصیت لوی دی نو معجزه هم لویه ده. داسې معجزات د نبی علیہ السلام چې هغې ډېر مضبوط دلایل، ما خو ویلو تاسو ته معجزه د پیغمبرۍ دلیل تېره جمعې درته ویلي. او مختلف قسمونه دي بیا د معجزې. کله د تېرو شوو څیزونو خبرونه ورکړي دي، دا شوي دي، عادیانو سره ده وشو، سمودیانو سره ده وشو، دا او کله پیشنګویي هم ورکوي، د راتلونکي پیشنګویي هم ورکوي. خو ګورې ما تاسو ته ویلي چې معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه، کله چې الله وغواړي نو وشي او چې الله ونه غواړي ونه شي. د الله په خوښۍ نو کله داسې پیشنګویي ورکي چې لرې وي لرې او خبره وکړي او هغه مقصې وي، او کله داسې وي چې نږدې م ورته پته ونه لګي، هغه معجزه ښکاره نه شي، کله لرې نه م پته ولګي. یو 2-3 مثال در نن بیا در کوم چې تاسو پې پېښ شئ. رسول الله مبارک د نبوت نه مخکې ابو بکر صدیق رضی الله عنه په یو تجارتي سفر چته شام ته تللی او دا هغه ورځې وې چې زه په دې نجومیانو اطلاعات خواره کړي چې د آخر زمانې پیغمبر راتلو والا کاهنان نجومیان د پخوانو کتابونو مولیان، لکه مثلا اوس چې دا زمانه داسې ده چې دې وخت کې خلک ویل لکه بد دجال را روان او حضور پاک چې کومې نښې ښودلې وې د قیامت هغه نښې مرورو ښکاره کېږي. لکه اوس ډېرې نښې ښکاره شوې، لا شته زمانه شته ورته دومره نږدې نه ده خو ډېرې ښکاره شوې. لکه نبي علیه السلام مبارک فرمایي چې د مور پلار سره به خلک ښه سلوک نه کوي، دوستانو سره به مینه ساتي. دوستانو باندې نن سبا خلک پیسې لګوي که نه لګوي؟ چکر در باندې ولګوم، سیل در باندې وکړم، هوټل کې ډوډۍ در باندې وخورم، چرګ درته پوخ کړم، قربې در باندې وخورم، او مور پلار باندې سم انا جوړه پرتره ډاکټر هم نشته. دا شی شته، لږ زیات شو سرورو. درېیمه څه وایي؟ درېیم نبي علیه السلام فرمایي چې دا عزت د خلقو به صرف د یارې نه کېږي، د شر نه بچ کوم ځکه به خلکو عزت کوم، د خدای دپاره نه.
د خدای دپاره به څوک د چا قدر عزت نه کوي او چې چا نه یریږي چې که عزت یې ونه کوم څپېړه را کوي نو عزت به کوي. درېیمه څه ده د سرود سامان به زیات شي. وایه اوس که پخوا چې به دلته نه څوک لاړل پېښور ته به بعضې کسان فلم لتلل نو هغه سړی به د خلکو په نظر کې داسې و که نه مړه پلان کې فلمونه سینماګانو پسې ګرځي. هغه غریب به هم د شپې کې راته او د بس نه به کوز شو نو لیټ به راته چې ما څوک ونه ویني او مخ به یې پټ کړی و کور ته به ننوت. فلم یې وکړه سینما لاله او نن سبا د ماشومانو د 23 ماشوم نه واله تر د بوډا سپینګیري پورې په جیب کې سینما پرته ده. زما قسم په الله چې کومه خبره کړې د 100% نه 200% بلکې د دې نه هم زیاته رښتونې را روانه د سرود سامان ټنګ ټکور رنګونه په موبایلو داسې لګولي چې هغه د سندرو وي. هلکه ته بل رنګ چې ته نه مونې چې ته د ټلۍ رنګ پکې واچوه چې ته بل څه پکې واچوه نو تا داسې رنګ اچولی دی چې هغه په مانځه ولاړي خلک په جومات کې وګانه شروع شي. رنګ د ګانې دی، رنګ د جینۍ لوبه ده، رنګ د هلک د ډم لوبه ده. رنګونه دغې له راوستېدل. خوب کې به ملا صاحب او رنګ به دله راشي سندره به چالو شي، خلک به فخر کوي. یاد وساتئ دا رنګونه په موبایلو کې ماچوي. او بعض خلک په رنګ دپاره د قرآن شریف یاد اچوي دا ماچوي. ښه د هغې وجه درته وویم. یو خو قرآن ته د دنیا دپاره مه استعمالوه، او دویم دا چې بعضې وخت کې رنګ راشي نو ته به زر کټ کې موبایل به اوچت کې، نو چې اوچت کې نو هغه آیات په داسې ځای کې نیم شي چې معنا خرابه شوه، بېعزتي مو شوه د خدای د آیت په دا میاشت کې دې وواو، او داسې به ځای کې به یې ووایې چې معنا به هم خرابوي. نو داسې عام ساده په موبایل رنګ ساته او دا د لوبو طرزونه مه کوه. نو ماشومان لوبې ګانې فلم سندره مشر بوډا ښځه ټول په دا ګندونو اخته دي. دا د سرود سامان، دا د سرود او د ګډا سامان، دا د رسول الله مبارک پیشنګویي ده. او تقریبا دا علامه خو 100% ښکاره ده. رسول الله مبارک فرمایي بله وره اذا کان امراؤکم خیارکم، چې ستاسو بادشاهان غورئ، و اغنیاؤکم سمحاءکم، او ستاسو مالداران سخیانی، و امورکم شورا بینکم، او کارونم په مشورئ، کارونه په مشورئ. فظهر الارض خیر لکم من بطنها، د ځمکې دا مخ دله د ځمکې د خېټې نه غوره دی، ژوند د لخرې د مرګ نه. و اذا کان امراؤکم شرارکم، او چې مشرانم ګندئ. وایه اوس کنه مشران روغ دي؟ ټولو باندې نن کیسونه دي. دا مشر دروغجن دی، دا ډاکو دی. یعنی څومره زمونږ د پاکستان بدقسمتي ده چې اخبار ریډیو ګورې نو په مشرانو شروع ده. دا مشر غل، دا مشر ډاکو، د ملک پیسه والا. کیسونه نن په غریب نشته، ټول په دغه ظالبانو روان دي. دا قاتل دا زمونږ مشران. اذا کان امراؤکم، مشران ستاسو، امیر نه دی، امرا مشران، گورنر، صدر، وزیر اعلی، وزیر اعظم، د قوم مشران. شرارکم گنده ستاسو، شریران. نمبر 1. او نمبر 2 سوی و اغنیاؤکم بخلاءکم، او مالدارانم بخیلان. مالدار بخیل دی، د خدای حق زکات نه ورکوي. مالدار بخیل دی، څوک سوالګر غریب ورشي امداد ورسره نه کوي.
مالدار بخیل دی جماعت مدرسه سر مدد نه کوي مالدار بخیل دی گاونډي لوګي اوګي پروت دی وتا نظر نه کوي و امورکم الی نسائکم او چې کارونه مخزو تسپورت شي اختیار د خزو وي رښتیا وایي اختیار د سړو دی که د خزو د خزو مړه مې یریږي اختیار د سړو دی که د خزو د خزو ټول قصه ګډه وړه د رزلو کې یو ځل مې یو 3 کاله 4 کاله مخکې مې په دې رزلو کې یو دکاندار سره ناستو د کپړې دکاندار موټر کې یو زنانه رااله او هغه زنانه مشره زنانه و مشره او مش مخې کوله و نور ځان پرده کې کړی خو مخې کوله و مشره بوډۍ او ډرایور سره و نو زنانه راکوز شوه او هغه دکاندار نه جامې غشتې دا جوړه راکه دا راکه دا راکه دا او زه هغه زنانه پېژندم ما نه پېژنده چې څوک بیا مې وروستو پېژنده نو چې بلا جامې یې واغېستې که نه نو دکاندار ورته خان بابا له جامې نه وړې خان بابا له جامې نه وړې مې دا څوک ته در پلان کې خان بابا ښځه خان بابا له جامې نه وړې او تی دا هغه پیسه کوي یاره هغه یو جوړم ډېره ده پیسه کوي اخو کټ کې ډډه والې ده د هغه جامې نه خرینېږي یو والا ډېره ده او شته نو ما خو پېژنده هغه دکاندار راته بیبي مې ګوره مال د خان بابا دی او تا ځان لو لونو لو زمانو لو او خیانو لو د دنیا خلکو له پنډو تړه نو مال د خان بابا دی او هغه له پکې یو جوړه نشته وي دا مولوي صاحب پې خفه شو یو والا پکې ده راکه وایه اوس که امورکم الی نسائکم چې ښځو ته د مشري پاتې شوه نو بیا به وایي بالغ ته ډډه وه ستا پکې نشته بیا به وایي ستا جامې نه خیرنېږي خان بابا بالغ خان بابا کښېنه بالغ ته ډډه ووه دا حل دی نن ټول سیسټم د ښځو په لاس کې دی چې ښځه سوی په کور کې دا راوړه به راوړئ دا مه راوړه نه به راوړئ دومره جامې راوړه راوړئ به او چې مه راوړه مړه په پښتو کې به یې راته ویم چې ته ورته ټرت نو ټرت به یې او چې نه ټرت نو نه ټرت به بس په پښتو کې درته خلاص بشر جان لا واده کوي په ارام کښېنه په ارام کښېنه بې واده ښې غم نه خلاص چې کوم ځای دې شپه راله او کوم ځای دې ورځ راله او چې کوم ځای دې وخوړه او کوم ځای دې واغوسته ځان په غم مخته کوه نو نبی علیہ السلام فرمائی امورکم الی نسائکم 3 خبرې شوې بادشاهان خراب د ښځو اختیار د مال دولت د سړي د بچو د ښځو او غنیان بخیلان نو رسول الله مبارک سوی فبطن الارض خیر لکم من ظهرها بیا د ځمکې تل قبر دله د ژوند د دنیا نه بهتر دی زما د قسم په الله چې رسول الله مبارک خبره کړې ده که نه د کاڼي کرښه نو دا ټولې پیشنګویې تقریبا اوس روانې دي خلاصه ناسه الحمدلله د دین کارم کېږي د مسلمانانو په زړه کې دین جذبه هم شته خلک الحمدلله منځونه هم کوي څه ناڅه جوماتونه او رس بله څه وی مساجدهم عامرة وهي خراب من الهدى جوماتونه به ظاهر کې ښه مزېدار ښایسته به خو هدایت به پکې نه درسونه به پکې نه د دین خبرې به پکې نه سبای په جماعتونو کې رفعت الاصوات فی المساجد جماعتونو کې به خلک د دنیا شور شغرب چغې وي موږ چې اکثر دا پروګرامونه د ختمونو وغیره په جماعت کې وکړو نو ټول ماشومان او واړه جماعت کې راغلي روجو ته ناست دي نو چې پروګرام ختم شي نو په هغه جماعت کې ورته درې وغواړي درې هم نه په دې پرشون ورته ډوډۍ کېږي او روجو کېږي هلکه دا د جومات بېعزتي ده که نه ده دلته روجې راوړه هلته راوړه دلته که جومات خیرن شي خراب شي چغې پکې ووالي شي د نیکۍ تقریب دی شور پکې وشي ماشومان اکثر په جومات کې متیادم وکړي نو خبره مې دې پورې کوله چې دا
نبی علیہ السلام مبارک متعلق هغه وخت کې لکه څنګه چې مونږه نبی علیہ السلام پیشنګویي ورکړې دي نو پخوانو پیغمبرانو هم د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حق کې پیشنګویي ورکړې وي نو کاهنانو نجومیانو ته پته وه چې بس دغه زمانه ده چې حضور پاک دنیا ته راځي نو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه شام کې یو علاقې ته تللی نو هلته پخوانو کتابونو یو ملا ورسره میلاو شو نو چې ابوبکر سره خبره وکړو ښکته پورته ورته وکتل لا حضور پاک خو دنیا ته تشریف راوړی دی خو لا پیغمبر شوی نه دی پیغمبري نه ده میله ابوبکر ته ویې لکه تا د کوم دی ستا نوم څه دی د پلار دې څه نوم دی چې دا مې نوم دی او د مکې اوسېدونکي ما قریشي خاندان د مکې سره ها یره یو کار به ونه کړي دا خېټه به راته لګه ونه ښې حضرت ابوبکر صدیق ودې زما په خېټه کې څه کې نه زما لږ غرض دی په دې کې په دې خېټه دې یو نښه ګورم ابوبکر صدیق ورته کلک شو چې زما خېټې سره ستا څه سودا ده ته زما په خېټه څه کې خلکو وی یاره بس یو بوډا بابا دی د خلکو د دین مشر دی نو تا نه پیسې دي خو لمن لګه اوچته که وګورې خېټه عورت خو دې نه ښکاري حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې ورته لمن اوچته کړه نو په دې خېټه یو داغ پیدایشي یو روایت کې دا هم راځي چې مټې ولوکت په مټې یو داغ وی ښکته کلمه وی بس زما خبره واوره چې ما ستا دا ښکته د آخرې زمانې پیغمبر ان قریب راتلو والا ته به د هغه لومبې ملګري نږدې ملګري او د هغه خلیفه وې زوس دا مې درته ووایي ابوبکر صدیق رضی الله عنه وایي چې زما خو خواب خیال کې هم دا نه تېرېدله چې دا به صحیح خو چې کله پیغمبر علیه السلام د نبوت دعوه وکړه زه خو یې نږدې ملګری وم خاص دوستانه د ما سره د پیغمبرۍ نه مخکې نو ما ته نبي علیه السلام وفرمایل چې ابوبکر ما له خو الله نبوت راکړه د خو پیغمبر حضرت ابوبکر صدیق مکمل بے د دلیل غوښتونه اعلان وکړو الله رسول باس زه دې منم چې ته پیغمبر یې زه دې منم زه انکار نه کوم په بالغانو سړو کې لومبي چې ایمان په نبی علیه السلام راوړی دی هغه حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه راوړی او په هلکانو کې حضرت علي رضی الله عنه راوړی او په ښځو کې حضرت خدیجې رضی الله تعالی عنها راوړی او په غلامانو کې حضرت زید بن حارثه رضی الله عنه دا لومبي مسلمانان دې پورې بله خبره یاده شي یو ځل حضرت ابوبکر او حضرت عمر صاحب یو بل سره څه شور شار ابوبکر ورته زیاتې ووې عمر ته نو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته روان شو چې تا ماته ستغه وې ابوبکر پوه شو چې دا خو ما غلطي وکړه نو عمر پسې ورغی لکه عمر ماف پې که مانه غلطي وشوه او هغه ته وایي نه دی ماف عمر خو هم جذباتي ورته روان دي ورپسې دی عمر ته کور ته لاړ دی ورپسې کور ته ننوتی دی چې هلکه کور ته درلاړم ما معاف کا حضرت عمر صاحب دروازه ورته بنده کړه بس ابوبکر صدیق رضی الله عنه خفه شو چې خدای ما دا خو غلطي وکړه عمر مې دومره خفه کړه چې ما دې معاف کوي مې نه ابوبکر دا لمن لاس کې نیولې وه په خفګان مسجد نبوي ته راغی او چې عمر بیا کور کې 2 منټه تیر شو هغه هم ستومانه و چې ما څه غلطي وکړه ټیک د ابوبکر خو لږه تیزي ما سره وکړه خو چې معافي غوښته پکار چې ما معاف کړی وي او چې بیا کور ته راله راغی نو باید چې بیا مې معاف کړی وي دا رانه څه غلطي وشوه نو ابوبکر مخکې د عمر هم ورپسې راووت د رسول الله مبارک مجلس ته راغلل نبی علیه السلام چې ابوبکر وکته نو پوه شو پې مخ نه پته لګي یاره وي دا سړی خفه دی دا چا خفه کړی دې کې ورپسې حضرت عمر فاروق رضی الله عنه راغی نبی علیه السلام ته الوې چې الې وی قسم دی حضور پاک حضرت عمر ته غوسه شو هل تارکو لی صاحبی زما دا ملګری به پرېږدی لږ په قلار ابوبکر یادی ابوبکر ورته وی د الله رسوله غلطي ما کړې ده غلطي ما کړې ده تیزي ما کړې ده د عمر غلطي نه ده زما ده او پیغمبر علیه السلام بیا هم عمر ته غوسه دی هل تارکو لی صاحبی زما دا ملګری به لږ په قلار پرېږدی ابوبکر او بیا څه وایي الله اکبر اے وی اگر وزیاده کې مسلمانانو چې ما له خدای پیغمبري راکړه تاسو ټول وی دروغ وی ابوبکر وی رښتیا وی تاسو ټول وی دروغ وی ابوبکر وی رښتیا وی تاسو ما نه یاد وکړو ما سره ملګرتیا وکړه
تاسو ما تکذیب وکړه ما تصدیق وکړه. نو حضرت ابوبکر صدیق خو ایمان راوړو، دی وجه نه خو ته صدیق وایي چې بې دلیله مسلمان شو. خو یو تپوس کوي الله رسوله ګورې ما ایمان راوړو زه مسلمان شوم پتا تا د خدای پیغمبر منم الله یو منم. اسی یو تپوس ته نه کوم چې ستا د پیغمبرۍ دلیل څه دی؟ معجزه غواړم. حضور پاک ورته وی دلیل غواړي یو وی د شام په سفر کې چې هغه عیسائی راهب پادری دی ملاک خېټه کتلې وه او کوم داغ یې درکې لیدلی دقه زما د پیغمبرۍ دلیل، دا زما د پیغمبرۍ دلیل، دې ته معجزه ویل کېږي. اوس دا پته ورته دلته لګي چې هلته شام کې سموده مخکې د حضرت ابوبکر د خېټې داغ یو سړي کتلی دی، الله ورته اړه کې راوستل. لیکن بل دی عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ورسره د بخاري شریف کې حدیث دی، یو ځای کې دمه وکړه د عایشې بیبي نه امیل ډک شو. صحابه ورته ویل شابه دا امیل ولا پیدا کې. صحابه لګیا دي منډې وایي یو ځای بل ځای د عایشې امیل نه پیدا کېږي. عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها فرمایي چې نبی علیه السلام وده شو او زما په دې پتونې سر کېښود. دې کې د مانځه وخت راغی چې د مانځه وخت راغی ګوروس نو خلک ورغلل ابوبکر صدیق پسې، دا د تیمم حکم لا نو راغلی او حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ته وی دا وګوره کنه عایشې ته نبی علیہ السلام ایثار کړی دی امیل دی ولې روکاو؟ دا امیل د لاسه ټوله قافله ایثاره ده او د مانځه وخت راغی نه دوی سره خپلې وبشته نه دې ځای کې وبشته. عایشه بیبي فرمایي حضرت ابوبکر راغی د ما دې تشي کې مال دیکې راکولې چې حبست رسول الله صلی الله علیه وسلم نبی علیہ السلام دې نیک بخت بند کو لیس معهم دلته نو دوی سره خپلې وبشته نه دلته وبشته دا به مونږ سره څه کېږي؟ وی دې تشي کې به راله دغه راکولې ګوتې را منډلې او فبي الموت داسې چې خدای زه مړه شومه خو له قیدې ځکه نه شومه چې هلته نبي علیه السلام مې په پتون باندې سر ایښی وی چې دې به راویښ شي. چې کوم وخت رسول الله مبارک راویښ شو نو دقه وخت کې الله د تیمم حکم راولېږي، د تیمم حکم چې خیر دې که اوبه نه فإن لم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا نو تیمم وایي. نو سید ابن حذیر وایي اے د ابوبکر بچو چې کله مسلمان ته تکلیف راغلی دی نو خدای پاک تاسو نه مسلمان ته خیر رسول دی، لوی برکت ستاسو د وجې امت ته ورسېد. دا دې ګوره که تا نامیل نه وې او دلته مونږ ایثار شوې نه وې نو تیمم حکم به نو نازل شي. نو عایشه بیبي وایي چې اوښ هم پاسو نو امیل د اوښې لاندې پروت و. ګوره دلته ورته اوس پته نشته، دلته خلق امیل پسې ګرځي او امیل د اوښې لاندې پروت او پته ورته نشته. او هلته حضرت ابوبکر صدیق څونه موده مخکې هغه پادري داغ کتلې ورته پته ده. دا ولې؟ دا معجزه ده، معجزه د خدای په خوښۍ چې کله الله وغواړي نو پیغمبر خبر کړي او چې ونه غواړي نه خبر. معجزه د پیغمبر په اختیار کې نه، الله ورته لکې واچي لکې نو بس هغه کار وشي. نو دا د نبی کریم صلی الله علیه وسلم لګي معجزې نه دي، ډېرې معجزې. حضرت جابر وایي چې غزوه خندق په غزوه خندق کې کافر د مکې نه رالل په ډېر لوی تعداد 10,000 کسان، څه مکې والا و څه سره غطفانیان او په مدینه حمله کوله. رسول الله مبارک سلمان فارسی طریقه وخوله وی دا الله رسول یو خندق بدلته وباسو بس کافر به د خندق نه پورې غاړي مونږ به دې غاړو هغوی به نشي راتلی واپس به ځي. نو جبل سلع ورته وایي یو غر دی په مدینه منوره کې، د هغې غر نه پورې غاړه وادي عقیق ورته وایي، دغه یې غوره کړه چې دې کې به مونږ خندق وباسو. نو په 10 کسانو یې 100 ګزه دی تقسیم کړ او نخه ورته رسول الله مبارک په خپله واچوله. نو صحابه لګیو او یو خندق کنی و یو تیږه پکې راووته، داسې تیږه وه چې هغه ماتېده نه. نو موږ پیغمبر علیه السلام ته راوړو چې الله رسول ته خو یو تیږه راووته خو نه ماتېږي، او که دا تیږه ماته نه شوه دا خو تیار پول دی کافر به پرې راپورې وځي. وی نبی علیه السلام وفرمایل انا نازل انشاءالله زه درکوزېږم. وی چې څنګه راکوز شو نو هغه ګینتري ورته وایي، دوه څوکې چې لري. فاخذ المعوله، حدیث شریف معول
گینتری را واغشتا او پیغمبر علیہ السلام هغه گینتری اوچته کړه یو غزار یې ورکړه بیا دوباره گینتری اوچته کړه بل غزار یې ورکړه درې غزارونه یې ورکړل په لومبي غزار درې میسه کاڼې لکه د شګو بیا ده په دویم غزار هغه باقي دوی میسم لکه د شګو بیا ده او په دریم غزار مکمل هغه تیږه شګې شوه ختمه شوه یو خدا معجزه شوه بله معجزه څه ده بله رسول الله مبارک فرمایي درې رڼاګانې ووتې وایي په دې یو رڼا راته خدای پاک شام وښو امت به مې خدای شام ته رسوي په بله رڼا راته خدای یمن وښو امت به مې خدای یمن ته رسوي او په دې بله رڼا راته خدای پاک فارس وښو امت به مې خدای فارس ته رسوي ګور هغسې وشوه نو جابر صاحب وایي چې د حضور پاک د خېټې مبارکې ته مې وکتل نو په خېټې کاڼې تړلې د لوږې د لاسه ما وی چې خدایا دا به څه کېږي نو ما ته اجازت وغوښته الله رسوله که څه اجازت یې لږ کور ته ځم وی لاړ شه نو چې کور ته لاړم نو ښځې ته مې ویې ښځې هل عندکې شیون څه د سره شته په نبي علیه السلام مې لوږه ولیدله خو ښځې دومره خفه شوم چې زړه مې ټینګ نه دی څه شته چې پیغمبر علیه السلام راولو مېلمستیا وله ورکړو وی ما ته وی چې جابر بل خو څه نشته خو دغه کورنی چیلوکی بچی ده او یو 3.5 کیلو ساع اوربشي دي نور سم نشته وی ما چې ښځه ته د اوربشي وړکه او اوړه واغږه او زه به دا چیلوکی لنګلی لاله کړم نو چې د چیلی بچی کې به سي ټولې 15 کیلو غوښه 3 کیلو غوښه به هم پکې نه وی بس باغه د چیلی بچنګلی لاله کړه سرمن مې ته لرې کړه غوښه مې ټک ټوک کړه او کټوی کې مې واچوله اور مې ورپسې بل کړ او ښځه مې هغه چې کومه دغه و د اوربشې وې هغه اوړه کړلې او په هغې کې اوبه واچولې د هغې نه یې اوړه جوړ کړل او چې ما وی بس نبي علیه السلام راولم وی ښځې مې راته وی چې یا جابره ته خو دې حضور پاک راولې وګورې هم نه شرمې هسې نه 2-3 کسه راوله چې د 2-3 نه زیات نی رسوا به شو به شرمېږو وی بچه خلق راغواړي ډوډۍ نشي ورکولی وی رالم پټ مې نبي علیه السلام ته په غوږ کې ووې د الله رسوله لږ غوندې طعام هم جوړ کړی دی نو یو ته یو 2-3 کسه ځان سره راوچت کا وی جابره څومره خوراک ته جوړ کړی دی ما یو ساع لکه 3.5 کیلو اوربشې مې اوړه کړلې او کور کې یو کورنی بچنګلی وه ده چیلی امې لاله کړې ده وی هغې وی کثیرون طیبون دا خو ډېر شی دی او اعلی شی دی او دا سیو که زه کور ښځې ته دې ووایه چې تنور کې لا ډوډۍ مه پورې کوه زه درځم او کټوی هم لا مه راکوزوه او رسول الله مبارک آواز وکړه ای د خندق خلقو ټول راځئ د سیل مې راځئ د 3,000 کسانو څه کم و بیش وی زه ترې مخکې یم او خلک را پسې راخطا دی چې کور ته ښځې مې وی جابره خدای دې داسې که خدای دې داسې که تا ته ما نه وي چې 2-3 کسه راوله دا به اوس مړی څوک تو په زرګونو خلق دی ښځې ما ستا خبره رسول الله مبارک ته کړې ده نور زما پکې څه دي وی چې را دننه شو نو په کټوی کې لاړې مبارکې وتوکلې او چې کوم اوړو نو په هغې کې هم لاړې مبارکې تو کړلې او یې ښځې ته یې رالوي چې ځان له ملګرې پیدا کړه چې د سره ډوډۍ پخېږي وی بس ښځې مې ملګرې راوسته ډوډۍ به م پورې کولې رانړولې به بیا به م پورې کولې رانړولې به او نبي علیه السلام قوم ته وی چې راځئ او دغه مه کوئ بیړه مه کوئ او په یو غټ لوښي منکره هغه م راواغېسته هغې کې به یې په سمسۍ نه په کاسه ده کټوی نه دغه راغېسته غوښه او ترکاري په ډوډۍ به یې چوله او ډوډۍ په خپله چوري کوله ماتوله به او په کټوی به بیا سر یې ښوده او چې تنور نه ډوډۍ راوباسئ نو سر پرېږدی جابر صاحب وی قسم دې ټولو خوړه چې څومره خلک وو ټول پې ماړه شو او وی ټول ماړه شو او زمونږ ان عجیننا لتخبز کما هو وی اوړم هغسې پخېدل چې په لومبي وخت کې څنګه و او وی کټوی هم هغسې جوشېده چې په لومبي وخت کې څنګه وه یو نوړی هم نه ده کمه کړې دې ته معجزه ویلې کېږي نو بعضې وخت کې به رسول الله مبارک ته معجزه راله نو خوراک کې به برکت پیدا شو معجزه به راله نو بو کې یو برکت پیدا شو او کله چې به نه وه نو په نبي علیه السلام به هم نارې تېرېدلې او په بیبیانو به هم نارې تېرېدلې او په صحابه به هم نارې تېرېدلې
د زمانونو معجزه د پیغمبر د پیغمبره دلیل یو ځل نبی علیہ السلام له چا روټه کړو نو چیلې ګړې ولا لال کړو نو چې هغه خو خوړې صحابه او نبی علیہ السلام مبارک او اډو کې پزما کو غرزو نو ا قربه ته وای وې دا اډو کې راغون کا او ماته مخه ته کې نو اډو کې راغون کړو مخه ته وته کې خودل نو حضور پاک په خپل مبارک لاسونه راخکل نو واپس ته چیلې جوړ شو دا مې معجزه شو سم چیلې پلاستیکی نه ښه سم برابر ډېره موده بیا هغه چیلې و واپس ته خدای پاک جوړ او یو صحابي وایي ما له حضور پاک مبارک یو رومال لا کړی تولیه نو اوس چې رومال او تولیه خیرن شي نو خلک ورسره څه کوي په اوبو کې وینځي او ما به هغه راواغېسته نو ما به په تنور کې ومنډله نو چې بار به مې راوویسته نو پاکه صفا به دا هم د حضور پاک معجزه ده یو ځل جومات کې ناستو اوښ راغی اوښ جومات ته نیغ را په خطا شو خلکو اوښ منې کو چې هلکه اوښ جومات ته راغی منې کې او حضور پاک ورته وی پرېږدی دا اوښ څه فریاد یې راوړی اوښ نیغ راغی ټول خلک یې پرېښودل او د نبي علیه السلام مخې ته راغی او سم لاسته او غړانګ یې د حضور پاک په دې غېږه مبارکه کې کېښوده او اوښ برلار شروع کړ او سترګو نه اوښکې روانې برډېږي او سترګو نه اوښکې بیږي حضور پاک او فرمایل وی د دې اوښ مالک ته راولی دې اوښ راته فریاد وکړ نو چې مالک یې وله راوست وی ستا دې اوښ ما ته دا فریاد وکړ چې ته پې کار ډېر کې مشقت پې زیات کې ګیا وله نه ورکې وی یو صاحب داسې خو کوم وی داسې به نه دا څاروي خدای پاک ستاسو د فایدې دپاره پیدا کړي دي نو په دې کار کوئ خو چې کله تازه دمي ګورئ او داسې وخت کې په کار پرېږدئ چې ډېر ستړي ني تازه دمي او خوراک ولا ورکوي یو ځل په یو سفر کې سره د خپلو ملګرو د صحابو یو اوسۍ یو ملګري ښکار کړی وه اوسۍ نبي علیه السلام پسې زور کو چې رانږدې شوه نو پیغمبر علیه السلام سره یې خبرې شروع کړې اوسۍ لکه د انسان خبرې شروع کړې وایي ستا دې ملګري زه ښکار کړی او په دې مخامخ غر کې یو غار دی په هغې کې زما واړه واړه پوټې پوټې بچي دي نو ته مهرباني وکړه ما خلاصه کړه چې زه لاړه شمه او د خپلو بچو له پی ورکم نو بیا به راشم نبي علیه السلام اوسۍ ته وایي په تاسې اعتبار دی که د دې پرېږدم او بیا رانه شې زما خو نه د دې سړي ده نیولې وی داسې قسم به راته وخورم چې په مخ د ځمکه او د اسمان لاندې به د هغې نه مضبوط قسم بل نه وی وایه څه قسم خورې وی که زه تاله واپس رانلم نو خدای پاک دې ما د قیامت پر ورځ د حرام خورو په سب کې پاسئ د هغې خلکو په سب کې چې دا زکاتونه او عشرونه راغونډئ او تقسیمئ د اکثر حرام خواري حضور پاک وی داسې قسم یې وخوړه چې دې نه غټ قسم بل نشته اله پرېږدې نو اوسۍ پرېښوده نو اوسۍ لاړه خپلو بچو له یې منډه کړې غار ته ننوته پی ورکړل دقه ده چې واپس راغله او د پیغمبر علیه السلام په مخ کې ودرېده ګوره معجزه شوه که نه شوه حضور پاک هغه ملګري ته وله وایي وایي داسې وکړه چې دا اوسۍ خوشکه پرېږدې او بیا یو عام اعلان وکړه چې کله هم د بچو ورځې وي نو ښکار به نه کوې ولی که د بچو په ورځو کې د ښکار وکړو نو تا خو یو هغه مرغۍ ښکار کړه او په جاله کې دوه بچي ماشومان دي ابه داسې مړه شي د خوراک به یې څوک نه یو اوسۍ دې ښکار کړه او په جاله کې د هغې بچي دوه دي نو اوسۍ مړه شو بچي هسې بې څه تباه شو نو نه به کوې نو د مارونو دا د حضور پاک مبارک معجزات دي او ما ویلو چې معجزه د پیغمبر د پیغمبرۍ دلیلي نو رسول الله مبارک فرمایي د کم پیغمبر چې معجزې ډېرې امت به ډېرې د چا چې معجزې کمې امت به کمې او د کم پیغمبر معجزه چې غټې امت یې غټ که راکوټې امت راکوټې او د کم پیغمبر معجزه چې همیشهی دایمي وي امت به همیشهی نو ما له خدای یو لویه معجزه د قرآن شریف په شکل کې راکړې تېره جمعه مې درته ویل هغه غټه معجزه ده او لویه معجزه ده نو امت به مې انشاءالله ډېرې کې خیر او هغه باقي ده تر قیامته پورې نو امت به مې تر قیامته پورې باقي وي انشاءالله العزیز او بل مې څه ویلو تېره جمعه مې معجزه د پیغمبرۍ دلیل چې خلک معجزه وګوري او په سچه ورته نظر وکړي نو پوه شي چې دا خو د انسان کار نه دی دا خو د خدای کار دی او د انسان د رسول الله مبارک نه الله دا شیخ ښکاره کړ
نو معلومیږي دا چې دا پیغمبر د خدای رښتونی پیغمبر دی. نو بیا دا قوم په ایمان راوړي او بعد بدقسمته داسې وي چې د حضور پاک معجزې کتلې دي او هغې ته به جادو نسبت کوي. دا جادو دی هغه خدای د ایمان نه ساتلی دی او کافران مردار شوي. دعا کوي چې خدای زموږ په حال رحم وکړي. یا الله د فتنو آفات و بلیاتو نه په امن کې وساتي. خدای د نبی علیه السلام مبارک صحیح تابعداري زموږ نصیبه کړي او الله د هغې د جنډۍ لاندې جنت ته داخل کړي. الله چې څومره بیماران دي ته وله شفا ورکړي. زموږ په کور کې هم څه مریضان دي او ستاسو کورونو کې به مې دعا وکړئ چې خدای پاک وله شفا ورکړي. هسپتالونو کې کوم دی الله دې وله روغ صحت ورکړي. او زمونږ د دې کلي کې بعضې مردګانو زمونږ دغه ظفر استاد تبر وفات شوي او داسې نورم که څوک وفات دي خدای د ټولو مغفرت نصیب کړي او خدای چې کوم روغ دي خدای د هغوی د هدایت زندگی نصیبه کړي او الله موږ د هر قسمه دنیا او د آخرت د پریشانو نه وساتي او د تکلیفونو نه مو ساتي. خدای که د چا اولاد دي نارینه اولاد والا ورکړي او کوم هلکانو جنکو چې رشتې نشته خدای صالحه رشتې والا ورکړي او که د چا په کورونو کې څه ناچاقي ده خدای ناچاقي په خوشحالو باندې بدله کړي. خدای زمونږ د دې محلې د خلکو ته هم دعا وکړي ځکه زمونږ د محلې د خلک د دې جومات ته د میلمنو ډېر خدمت کوي. دا پولونه ورته اچوي دا لارې ورته جارو کوي. نو زمونږ د دې جمعې د میلمنو چې څوک هم خدمت کوي او د محلې د خلک د هلکان نو خدای دې هم د دنیا او د آخر عزت او برکت او خوشحالۍ ورکړي. او زمونږ د ګجرو والا دې ته دعا وکړي دا زمونږ د ګاډي پکې د میلمنو په ودرې الله دې وله خیرونه برکتونه عافیتونه او خوشحالۍ ورکړي. او خدای چې څومره میلمانه راغلي دي په یو قدم ولا اجر ورکړي. روزګارونو کې الله برکت واچي او د څخو بیمارونه وساتي او د زړه مقاصد او حاجتونه پوره کړي او که د چا روزګار کمزوری روزګار ولا مضبوط کړي او موږ د مخلوق د شر د فتنو د شر او خدای د عذابونو نه او اکسیډنټونو نه او د دماکو نه او خدای د غرقېدلو نه او د سوځېدلو نه په امن او امان کې وساتي او د پیغمبر علیه السلام مبارک په نقش قدم ژوند نصیب کړي او خاتمه مو بالایمان کې. وصلی الله تعالی علی خیر خلقه محمد و آله و صحبه.